دی بخونکی او مهربانه څښتن تعالی په سپیڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی. د 2 میلیون افغان ماشومانو په کله د یونیسف اندېښنه. د ادارې ویلي په افغانستان کې ناوړه وضعیت تر ډیره ماشومان اغیزمن کړي دي. Despite the consequential challenges, including the په افغانستان کې د ناخوالو او انساني ناورین له مخې افغانان اوس مهال د اقلیم د بدلون په لوړه کچه د بشر له حقونو له سرغړونې سره لاس او ګریبان دي. ډیریو کسانو دا لهیر ایستلی چې دا هیواد د ماشومانو له حقونو سرغړونې سره هم مخ دی. اړین توکو په برخه کې د پر ځان بساینې هڅې. سوداګرۍ وزارت ویلي افغانستان په اویا برخو کې نږدې پر ځان بساینې ته رسېدلی دی. اویا سکتورونه تر حد د خودکفایۍ ته رسېدلي دي او الحمدلله د افغانستان کې کوم تولیدات کېږي هغه باکیفیته دي. دا ډېر زیاتې خوشحالۍ خبره ده. له 12 کلونو وروسته سعودي عربستان ته د بشار اسد سفر. اسد نن په جده کې د عربي ټولنې په سرمشریزه کې ګډون کړی دی. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ساسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردګ. 90% افغانان له بېوزلۍ سره مخ دي چې ډېری زیان افغان ماشومان ګالي. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق په خبرداری سره له دې سره زیاته کړې چې اوس مهال 1.6 میلیونه افغان ماشومان له ګواښه په ډکو شرایطو کې شپې ورځې تېروي. له بل لوري دې بنسټ ویلي له بندیزونو سره سره د دې ادارې ښځینه کارکوونکیو خپلو دندو ته دوام ورکړی دی. په افغانستان کې د بشري کړکیچ په تړاو د اندېښنو دوام. د هغه کړکیچ چې افغان کورنۍ له سختې بېوزلۍ سره مخ کړي دي. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق په یوه خبري ناسته کې په افغانستان کې د وضعیت بدتره کېدو په هکله خبرداری ورکړی. د دې ادارې چارواکو ویلي اوس مهال 90% افغانان له بېوزلۍ سره مخ دي چې ډېره اغیزه یې پر افغان ماشومانو پرېوتې ده. Despite the consequential challenges, including دی ویلی په افغانستان کې د ناخوالو او انساني ناورین له مخې افغانان اوس مهال د اقلیم د بدلون په لوړه کچه د بشر له حقونو له سرغړونې سره لاس او ګریبان دي. ډیریو کسانو دا لهیر ایستلی چې دا هیواد د ماشومانو له حقونو سرغړونې سره هم مخ دی. تا زمانی که یک نظام قانونمند مشروع با رضایت ملی در افغانستان ایجاد نشه، نظام و حکومتی که از طرف مردم افغانستان هم مشروعیت داشته باشه و از طرف جامعه جهانی هم شناخت پیدا کنه و همچون یک حکومت و نظام قانونمند توانا با ظرفیت میتونه که مردم افغانستان از بحران فعلی نجات بده. د ملګرو ملتونو د دې څانګې مسؤلینو په وینا 1.6 میلیون افغان ماشومان چې د ډېری عمرونه یې تر شپږو کلونو دي په ګواښونکي وضعیت کې شپې ورځې تېروي. له دې سره په افغانستان کې د بشري ناوړه وضعیت سره افغان واکمنانو په دې ادارو کې پر ښځینه کارکوونکو بندیزونه لګولي. خو د افغانستان لپاره د یونیسف استازي بیا ویلي چې له بندیزونو سره سره د ملګرو ملتونو په دفترونو کې ښځینه کارکوونکو خپلو دندو ته دوام ورکړی دی. All women of the UN in Afghanistan are working. د ویلي باید ووایم چې د ملګرو ملتونو ټولو ښځینه کارکوونکو خپلو دندو ته دوام ورکړی دی. له دې څخه ځینې یې له کورونو، ځینې په دفترونو او ځینې هم په ساحو کې بوختې دي. پر ښځینه کارکوونکو له بندیزونو سره له افغانستان سره د بشري مرستو کچه هم راټیټه شوې ده. د یونیسف ادارې ویلي افغان میندو او زیانمنو ماشومانو ته د رسېدنې لپاره د 2023 کال بودیجه له 80% کمک سره مخ ده. په هیواد کې له صنعت او صنعتکارانو د حکومت له پرله پسې ملاتړ وروسته د سوداګرۍ او صنعت وزارت اعلان کړی چې افغانستان په اویا برخو کې نږدې پر ځان بساینې ته رسېدلی. هم مهاله یو شمېر صنعتکاران وایي د افغانستان یو شمېر تولیدي توکي ګاونډیو او حتی د سیمې هیوادونو ته صادرېږي. یو شمېر نور بیا وایي چې ځان بساینې ته د رسېدو لپاره له یو شمېر خنډونو سره مخ دي چې حکومت یې باید له منځه یوسي. د صنعت اونۍ په نندارتون کې چې همدا دوه ورځې وړاندې پای ته ورسېد، نږدې 1550 تولیدي کارخونو خپل 1550 تولیدي توکي نندارې ته وړاندې کړل.
د سوداګری او صنعت وزارت هم وایي چې د افغانستان کورني تولیدات کولی شي په اویا برخو کې د خپلو خلکو اړتیاوي پوره کړي. اویا سکتورونه تر حد د خود کفایت ته رسیدلي دي او الحمدلله د افغانستان کې کوم تولیدات کېږي هغه با کیفیت دي. ډېر زیاتره خوشحالي خبره ده. زه فکر کوم چې سابق دغه سی او اوازه به زیاته وسي تولید کېږي خو با کیفیت نه ده. زه هیوادوال ته اطمینان ورکوم. الهواد بهر نور هوادونه ګوندان هواد اطمینان ورکوم چې موږ په افغانستان کې کوم تولید کېږي الحمدلله با کیفیت ده. مشروبات غیر الکولی هیڅ معنی میتانیم که از خارج وارد شوه الحمدلله یک جای خوب داره. ولی الحمدلله شکر راسیه مینه انت امریکا مشروبات غیر الکولی افغانستان از ما صادر شده در بخشای پکیج، در بخشای پاپوش، در بخشای استیل، در بخشای مواد غذایی، لبنیات، پکیج، مختلف صنف هستند که میتونیم که در افغانستان ضرورت های افغانستان ما پوره بکنیم. خلا هم در کورانی و تولیداتو لعرخ در طول افغانستان در ارتیاو پوره کولو لپاره وطن شتون لری. در زنگل و برنامون شتون در بریخنا کمهت به گمرکون و کستون زی او په هیواد که در اومد تو کن شتون لساسی سونز و چخش ملکی گی. زمینای کار برق سرکار باید به کارخانه‌دارا درست کند. مافیات موادشان باید هر چی سریع‌تر به اونا بده تا بتواند مواد اولیه خود را تامین کند، محصول تولید کند، داخل بازار روان کند. دی کارا را که انجام بده از طرف گمرک مثلا با اونا سختگیری خیلی زیاد نشود که تا بتواند محصولشان اونجا خراب شود اما نتواند وارد افغانستان کند. د کارپوهانو له انده ځان بسینې ته رسیدنه متخصص ځواک له طبیعي سرچینو ګټه اخیستنې په کور دننه هیواد کې د اومه توکو تولیداتو او د ورته توکو له وارداتو مخنیوي ته اړتیا لري. له دې سربیره له کورنیو تولیداتو ملاتړ هم مهم بلل کیږي. سرمایه ګذاري بر شرایط امروزی توسط سکتور خصوصي صورت بگیره، سهولت ها را حکومت برشان مساعد بسازه. سوم، ما فکر میکنم که حمایت از تولید و صنعت است. در صورتی که حکومت از صنعت و تولید در داخل کشور حمایت نکنه، ما نمیتونیم به طرف خودکفایی اقتصادی گام با گام با پیشرفت بریم. در بلسی حال که دیچه هم دوز افغانستان یوش میرکورنی تولیدات گوانده او حتی در سیم هیوادونو تا صادری که لکاغذ نیولی بیا ترگول سیخونو پوری. اوس هم تولند خبرونه. افغان حکومت د هلمند اوبو په حکله د ایران ولسمشر وروستۍ څرګندونو په غبرګون ویلي ایران باید په مناسب الفاظو او بشپړو معلوماتو سره په دې حکله خپله غوښتنه وړاندې کړي. د ریاست الوزارت څخه د خبرې شوې خبر پړه له مخې کابل د 1350 کال هوکړې ته ژمن دی، خو د وچکالۍ له مخې اوبه نشته چې ایران ته ورکړل شي. د ایران بهرنیو چارو وزارت بیا ویلي وو چې د اوبو شتون او نشتون د فني ډلې له لورې څېړل کیږي، نه د سیاسي ویناپاڼو د خپرېدو له مخې. د ایران ولسمشر دوه ورځې وړاندې ویلي وو چې افغانستان باید ایران ته د اوبو حق ورکړي. د بغلان ولایت مرکز پلخمري ښار کې د یوې ترافیکي پیښې په لړ کې د دوه ماشومانو په ګډون څلورو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. د دې ولایت امنیې قمندانۍ ویاند ویلي پیښه تېره ورځ هغه مهال رامنځته شوه کله چې یو فولډر ډوله موټر له سړکه واوښت او د ګروګانو اوبو ویالې ته ورولوېد. د موټر چلوونکو بې غوري، د واټونو نه معیارتوب او له ترافیکي قوانینو سرغړونه د دې ډول پیښو د رامنځته کېدو لاملونه شمېرل کیږي. کورنیو چارو وزارت په بدخشان ولایت کې په 4000 جیرې بزمکه کې د کوکنارو کرکلې له منځه وړلو خبر ورکړی. د وزارت د وی خبر پڼه په خبرولو سره ویلي په دې ولایت کې د کوکنارو کرکلې ویجاړول لوري میاشتې پیل شوی او تر اوسه په جرم، ارګو، کشم، یافتل او یو شمېر نورو ولسوالیو او د ښار په مرکز کې د کوکنارو کروندې له منځه وړل شوی. د کورنیو چارو وزارت په وینا په نوموړیو ولسوالیو کې 5080 جیرې بزمکه له کوکنارو پاکه شوې ده. هیوادوال د سون توکو پر لوړو بایو نیواکه کوي. وایي د خپلو اړتیاو د بشپړولو لپاره د سون توکو د پیر وس نه لري. د سوداګرۍ او صنعت وزارت چارواکي بیا وایي د سون توکو بیه د تیر کال په پرتله 30% راټیټه شوې ده. د هیواد په بازارونو کې د سون توکو د بیې ټیټوالی، خو له دې سره هیوادوالو ته دا بیه هم د منلو وړ نه ده.
له روسیې سره د تیلو تړون له لاسلیک سره هیوادوال د سون توکو په بیه کې د بدلون لپاره سترګې په لاره وو. خو اوس چې له 15 میاشتو راهیسې له روسیې څخه نفتي توکي واردیږي، په بیه کې د پام وړ بدلون نه دی راغلی. یک کمی همی ارزش بهای پیترول، دیزل، مواد نفتی رو کمی پایین تر بیارن. که تیل در حدودای همی 48 تا 50 افغانی باشه این بهتر است، چون امکاناتش برای مردم هم آسان تر میشه. تک کرای موتر که از اینجا من تاشا رو برم 30 رو ببتم 20 رو ببتم بچی با دخانه چند کارگر هستم. لاده سره چې په دې وروستیو کې د سون توکو بیا څه ناڅه راټیټه شوې ده، خو د تیرو کلونو په څیر یې بیه پر خپل ځای پاتې ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونې چارواکي وایي افغانستان له ټولو هیوادونو سره د صادراتو او وارداتو خلاص لاس لري او پر یوه هیواد تړلی نه دی. از 95 افغانی یک لیتر پترول ما امروز 65 افغانی یک لیتر پترول داریم، یعنی تا 20% و تقریبا 25% ما نرخ طرف پایین رفته، نرخ ارزان شده قیمت های تیل. همیشه تاثیرات ازی بودن که ما با واردات دسترسی پیدا کردیم، از انحصار مارکت بار آمدیم، دسترسی با بنادر و ممالک زیادی داریم که برای ما تیل میتن. دا چې د نفتی توکو باید د تیرو کلونو په پرتله لوړه ده، یو لامل یې هم په نړیواله کچه د بیې لوړیدل دی. د امریکا او اروپا له لوري د روسیې د سون پر توکو له بندیز سره کابل څو میاشتې وړاندې له مسکو سره په دې تړاو یو تړون لاسلیک کړ. له دې مخې په هیواد کې د سون توکو په بیه کې څه ناڅه ښه والی رامنځته شوی دی. زمانی که ما عقد قرارداد با کشور روسیه در مورد تیل و گاز آرد گندم کردیم، الحمدلله تاثیرات مثبتی داشته در بازارهای ما و این واردات ما همه روزه توسط سکتور خصوصی جریان داره. قرارداد ما پابرجا است و تاثیرات بیشتری که آورده روی تیل و گاز آورده. للوړې بیې سره د سون توکو ټیټ کیفیت یوه بله ستونزه ده چې هیوادوال یې له اندېښنې سره مخ کړي دي. د سون توکو بې کیفیتي د هوا په ککړتیا، د ناروغیو په رامنځته کولو او له کاره د لویدونکو وسایطو په غورځولو کې رغنده رول لري. د ګوزن واکسین بهیر له پای ته رسېدو سره د روغتیا وزارت ویلي چې د دې ناروغۍ د له منځه وړلو لپاره یې جدي پلانونه تر لاسه لاندې نیولي. د دې وزارت ویاند ویلي د ګوزن په هکله په هوای او له ګاونډیو هیوادونو سره پولو ته نږدې د واکسین په لاره اچول له دې پلانونو شمیرل کیږي. ځینې ډاکټران بیا دا ناروغي ګواښونکي بولي، وایي له دې ناروغۍ سره مبارزه یوازې د ډاکټرانو دنده نه ده، بلکې کورنۍ اهم باید په دې برخه کې خپل مهم رول ولو بوي. د نړۍ په کچه افغانستان او پاکستان هغه دوه هیوادونه دي چې تر اوسه هم ګوزن ناروغي په کې شتون لري. په افغانستان کې د ګوزن دوه پیښو په ثبت سره تیره ورځ د دې ناروغۍ پر وړاندې د واکسین بهیر پای ته ورسېد، هغه بهیر چې په لړ کې نږدې 6.5 میلیونه افغان ماشومان واکسین کړل شول. د روغتیا وزارت چارواکو په بشپړه توګه د دې ناروغۍ د له منځه وړلو له پلانه خبر ورکړی. ویلي دي د روان کال تر پایه د دې ناروغۍ د جرړو وچولو هڅې روانې کړې دي. زموږ هدف اوس همدا ده چې موږ هغه ساحات چې په تیرو شلو کالو کې هلته د واکسیناتورانو ورتګ نه و شوی یا هم هلته کوریج نه و شوی، دغه ټولو برخو ته به انشاءالله کار کوي. امید دا ده انشاءالله چې موږ به کوشش وکوو د نورو کمپاینونو په تطبیق سره د راروان وخت لپاره به موږ انشاءالله د واقعیاتو څخه مخنیوی وکوو. د ګوزن مرکز چارواکي او ډاکټران د دې ناروغۍ څخه د خلاصون یوازینۍ لاره واکسین، له ناروغیو د ماشومانو لرې ساتل او د مخنیوي په تړاو د کورنیو هڅه ښودلې ده. تلاش های ما نسبت به گذشته نتایج چشمگیری داشته است. مثلا در سال 2020 56 واقعه و در سال 2021 4 واقعه و در سال گذشته 2 واقعه و این سال همچنان تا هنوز تنها 2 واقعه مثبت ویروس فلیو به ثبت رسیده است. یگانه علتی که میتونه این مرض را وقایه بکنه واکسین هست، اما متاسفانه زمانی که مرض پولیو باز ایجاد میشه تداعی متاسفانه نداره. با مو اساس است باید که وزارت صحت عامه مسئولیت داره که آگاهی بسیار عامه بده و کمپاین های بسیار وسیعی از واکسیناسیون در صد تا سر کشور و مخصوصا در جاهایی که مشکوک هست و واقعا تثبیت شده باید دریافت بکنه.
لدې ټولو سره د دې ناروغۍ د له منځه وړلو لپاره د هیوادوالو او چارواکو له لورې هڅې روانې دي. ټاکل شوی د روان کال تر پایه دې ناروغۍ ته د پای ټکی کیښودل شي. بلخوا لرغونپوهان د هیواد له کلتوري میراثونو په ساتنه کې له بې غوریو او ناغېړیو اندېښنه څرګندوي. د دوی په خبره یو شمېر تاریخي او لرغوني ځایونه د له منځه تلو له ګواښ سره مخ دي، خو د اطلاعاتو کلتور وزارت چارواکي وایي په راتلونکي کال کې به یو شمېر لرغوني آثار او آبدات ورغوي. هغه تاریخي او لرغوني آثار چې د افغانستان له څو زره کلن تمدن حکایت کوي، هغه میراثونه چې له کلتوري اړخه د نورو ټولنو ترمنځ د هیواد لوی جایزایګي او مقام ښکارندوی کوي. دلته په ملي موزیم کې هم زرګونه ارزښتمن آثار چې په افغانستان کې د بشري تمدن د اود شالید حکایت کوي. میراثهای فرهنګي یک کشور هویت ملي او کشور داشته های باستانی و تاریخی و کشور جزی از پیکره کشور است، در کل شناسنامه یک کشور است که این هم اهمیتش در این است که وقتی که ما میگیم کشور ما چقدر قدامت تاریخی داره، اهمیتش در این است که ما در آثار تاریخی و باستانی تعیین قدامت میکنیم. دلته په ملي موزیم کې یو شمېر منقول لرغوني آثار ساتل کېږي او د لیدنې لپاره ایښودل شوي دي، خو غیر منقول آثار چې پکې تاریخي او لرغوني ځایونه شاملېږي په بېلابېلو ولایتونو کې د له منځه وړلو له ګواښ سره مخ دي. له هغې ډلې دلته په غزني ولایت کې لرغوني ځایونه چې د نابودۍ له ګواښ سره مخ دي. دې نظام کې هم بعضې جیان چې ترمیم شوي دي، هغه هم په داسې حالت کې دي چې د ګډېدا په حالت کې دي، او دلته یقیناً بارانونو کې ګډ سو یا زلزلو کې بعض جیان له خطر سره مخامخ دي. په بامیانو کې د بودا مجسمې، د زهاګ او غلغلي ښارونه، چهل ستون او د بابر کلا نور هغه آثار دي چې ورته کومه پاملرنه نه کېږي. هغه موضوع چې د لرغونپوهانو اندېښنې یې راپارولې دي. تعداد زیادی آدم ها که در اونجا حرکت میکنه یا بالا و پایین میشه، تکان میخوره، لرزه میکنه، اینا هر لرزه کوچیک در اون درسته که بسیار سخت و محکم معلوم میشه، ولی به مرور زمان این میتونه آسیب پذیر باشه و همچنان در سایه غلغله هم همونطور است، در سایه زهاق هم همونطور. لدی سره هیوادوال حکومتی چارواکو تمه لري چې د کلتوري او لرغونو آثارو ساتنې ته جدي پاملرنه وکړي. هغه چې دا ووینه او دا په جیب باندې مشتې د غون ډیریږي، اقتصاد نیول ډیریږي، چیر فرهنګ و مرسی طرف یادې، او دا چې دی د تاریخ په حال په نظر باندې هم ډیر شي. د پلس حال کې د چې د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست رونی غزنی ولایت ته د سفر په ترڅ کې اعلان کړی و چې په روان کال کې به یو شمېر لرغوني ځایونه ورغوي. له هیواده بهر له دولسو کلونو وروسته د سوریې ولسمشر بشار اسد په ګډون د عربي ټولنې په سرمشریزه کې د فلسطین سیمې امنیت او په اوکراین کې د نړیوالو په هڅو سره د جګړې پر پای ته رسېدو ټینګار شوی. له دې سره په عربي ټولنه کې د سوریې له ګډونه تود هرکلی شوی او د دې ټولنې مشر ویلي چې دا ګډون له دمشق سره د ټولو غړیو هیوادونو د اړیکو عادي کېدو په معنا نه دي، او هر هیواد د خپلو ګټو له مخې په دې هکله پرېکړه کولی شي. له دولسو کلونو وروسته عربستان ته د سوریې د ولسمشر بشار اسد سفر، هغه هم په جده کې د عربي ټولنې په سرمشریزه کې د ګډون لپاره. عربي چارواکو او د عربي ټولنې لوی منشي د جدې په هوایي ډګر کې له بشار اسد څخه تود هرکلی کړی دی. اصحاب المعالي والسعاده السيدات والساده السلام عليكم. دی ویلي د بیا ځلې یووالي شعار د خپلو ورونو ترمنځ د سوریې ګډون دی. موږ د سوریې بیا ځلې ګډون څخه تود هرکلی کوو. فليس امام الدول العربيه دويلي فرصت شتون لري چې د سوریې سیاسي ستونزې ته د رسېدو وخت له لاسه ورنه کړو، او دا ستونزه باید له سیاسي لارو وڅېړل شي. د عربي ټولنې په 23مه ناسته کې د فلسطین او په سیمه کې د نارامۍ او په اوکراین کې د جګړې په هکله بحث شوی دی. ويصون حقوق امتنا واننا لا نسمح بان تتحول منطقتنا. دي سعودي عربستان وليحد ويلي فلسطين دي عربي تولني او اسلامي هبادون اصلي موضوع ده. وتاتي على راس اولويات السياسات. دي ويلي فلسطين دي عربي هبادون او اسلامي نري اصلي موضوع ده. دا مساله دي رياض للمري توبونو سخش ميرل كيكي. فلسطين دي عربي تولني محوري مساله ده، او مونگ با پگاده دي سوزه حواري لپاره حاتي وکرو.
لدی سره په دې ناسته کې ویل شوی هیڅ چاته به د جګړې په ډګر د سیمې اړولو اجازه ورنه کړ شي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکی ته هم د ویاړلي میلمه په توګه په دې غونډه کې د ګډون بلنه ورکړل شوې وه. یو شمېر عربي مشرانو د اوکراین ستونزې د هوارۍ لپاره د نړیوالو هڅو غوښتنه وکړه. د روسیې او اوکراین ترمنځ یې منځګړیتوب ته چمتووالی ښودلی دی. په ایټالیا کې د سیلابونو او ځمکې ښویدنې په پیښه کې دیارلسو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 20,000 نور بې کوره شوي دي. ژغورونکو ډلو د هغه کسانو د ژغورنې لپاره هڅې پیل کړې کوم چې په خپلو کورونو کې بند پاتې دي. د رپورټونو له مخې د اورښتونو له امله د شلو سیندونو اوبه پورته شوې او د پنجشنبې تر ماښامه د ځمکې ښویدنې 280 پیښې رامنځته شوې دي. ویل شوي چې په تېره یوه پیړۍ کې په ایټالیا کې دا تر ټولو ناوړه طبیعي پیښه وه. شمالي کوریا یو ځل بیا د امریکا او سویلي کوریا له لورې د پوځي مانورو پر وړاندې غبرګون ښکاره کړی او دواړه هیوادونه یې په اټومي باج غوښتنې تورن کړي دي. د شمالي کوریا رسمي خبري اجانسونو ویلي د امریکا او د دوی لاسپوڅو له لورې اټومي جګړې په هکله څرګندونو ته باید مناسب ځواب ورکړل شي. شمالي کوریا د خپل اټومي پلان پر وادې ټینګار کړی ویلي دي. دا شمالي کوریا باید یو خپلواک هیواد پاتې شي او د بهرنیو ګواښونو د له منځه وړلو لپاره باید لاس په کار شو. د اټکا له مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل نیمه ورځ درویشت دولس، بامیان شین نولس و جلال آباد شین دری درش دوویشت، غزنی نیمه ورځ درویشت نه، کندهار شین څلور درش و لس. کندوز نیمه ورځ درش اتلس، لښکرګاه شین شپږ درش نولس، مزار شریف نیمه ورځ نهویشت شل، نیلی نیمه ورځ څلېرویشت یولس، هرات نیمه ورځ دوه درش پاړس. اسلام آباد نیمه ورځ یو درش یوویشت، تهران شین نهویشت یوویشت، دوبی نیمه ورځ شپږ درش نهویشت، دهلی نیمه ورځ اته درش وویشت او مکه نیمه ورځ یو څلویښت شپږویشت. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. د 2 میلیون افغان ماشومانو په اکله د یونیسف اندېښنه. د ادارې ویلي په افغانستان کې ناوړه وضعیت تر ډیره ماشومان اغیزمن کړي دي. په افغانستان کې د ناخوالو او انساني ناورین له مخې افغانان اوس مهال د اقلیم د بدلون په لوړه کچه د بشر له حقونو له سرغړونې سره لاس او ګریبان دي. ډیری کسانو دا لهیر ایستلی چې دا هیواد د ماشومانو له حقونو سرغړونې سره هم مخ دی. اړین توکو په برخه کې د پر ځان بساینې هڅې. سوداګرۍ وزارت ویلي افغانستان په اویا برخو کې نږدې پر ځان بساینې ته رسېدلی دی. اویا سکتورونه تر حد د خودکفایۍ ته رسېدلي دي او الحمدلله د افغانستان کې کوم تولیدات کېږي هغه باکیفیته دي. دا ډېر زیاتې خوشحالۍ خبره ده. له 12 کلونو وروسته سعودي عربستان ته د بشار اسد سفر. اسد نن په جده کې د عربي ټولنې په سرمشریزه کې ګډون کړی دی. درنو لیدونکو دا وتر دې مهاله څو مهم خبرونه لمالتیا څخه مننه. تر بیا ښې چاره.